هرمون شي چې باید تاسو روغتیا مرکزونو ته لاړ شئ، ځکه چې روغتیا مرکزونه په صحي خدماتو باندې مجهز او سمبال دي او متخصصین ډاکټران په روغتیا مرکزونو کې دي او تاسو په بیلابیلو برخو کې صحي خدمات وړاندې کوي او کولی شئ چې هغه امیدواره مېرمنې تاسو بوزئ د روغتیا مرکزونو ته د دې لپاره چې وکولی شئ خپلې کومې صحي ستونزې چې دي حل کړئ، تر څنګ یې د کورني زیږون څخه تیر شئ او لاړ شئ روغتیایي مرکزونو ته، صحي مرکزونو ته، تر څو مور او د هغه ماشوم چې نړۍ ته راځي د هغې ژوند وژغورئ. او له هر څخه مهم دا ده چې وروسته له دې چې ماشوم نړۍ ته راځي، د مور او ماشوم ژوند په یوې اساسه برخه کې اوسیږي او ډېره زیاته مهمه ده چې تاسو دوی صحي مرکزو ته بوزئ او د صحي مرکزو له خوا څخه بېلابېل خدمات او بېلابېل لارښوونې ورکول کېږي د مور او ماشوم لپاره. نو حتما غافله نشئ له دې موضوع څخه او د خپلو صحي ستونزو د حل لپاره د کورنیو تداوي څخه تیر شئ او صحي مرکزو ته لاړ شئ.